په خیبر پښتونخوا کې شدید سیلابونه او ګڼه مرګ ژوبله او زیانونه. په دغو سیلابونو کې تر اوسه څومره مرګ ژوبله اوښتې. د یادو سیلابونو له امله د نوموړي ایالت له خلکو سره د اسلامي امارت د واکمنۍ او د افغانستان د پخواني ولسمشر غمرازي. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مشئ. د خیبر پښتونخوا د طبیعي آفتونو د مدیریت ادارې خبر ورکړی چې په دغه ایالت کې د وروستیو سیلابونو له امله د مړو شمیر له 300 واوښت. تازه یوازې په بونیر ولسوالۍ کې د 93 کسانو د مړینې خبر ورکړل شوی دی. د رسمي سرچینو له مخې په شانګلې ولسوالۍ کې 15، مانسیره کې 23، باجوړ کې 21، سوات کې 20، بټګرام کې 15 او په لوی دیر کې 15 کسان د دغو ورښتونو او سیلابونو له کبله مړه شوي دي. د جمعې پر ورځ د دغو سیلاب ځپلو لپاره د خیبر پښتونخوا حکومت د بیړنیو مرستو یوه روانه الوتکه هم غورځېدلې چې پکې د پیلوټ په ګډون 15 تنه ژغورونکو ژوند بایللی. د افغانستان پخواني ولسمشر د غمرازۍ په پیغام کې ویلي چې په خیبر پښتونخوا کې د سختو ورښتونو له کبله د اوښتې مرګ ژوبلې او زیانونو په اړه خواشینی دی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په خیبر پښتونخوا کې د وروستیو سیلابونو له امله د اوښتو زیانونو په اړه خواشیني ښودلې. دغې ډلې د قربانیانو له کورنیو او حکومت سره د خواخوږۍ په څرګندولو سره د قربانیانو لپاره یې رحمت او د ټپیانو لپاره یې د بشپړې روغتیا هیله کړې. طالبانو ویلي د بهرنیو چارو وزارت د دې غمیزې له امله د قربانیانو له کورنیو ټول ولس او حکومت سره خپله خواخوږي ښیي او د الله تعالی له دربار څخه د ټولو قربانیانو لپاره د رحمت، د ټپیانو لپاره د عاجلې بیړنۍ روغتیا او د پاتې شوو کورنیو لپاره د صبر او تسلیت غوښتنه کوي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.